د هلمند ولایت په مرکز لشکرګاه ښار کې په دې وروستیو کې خلکو وړو کاروبارونو ته مخه کړې ده. د لشکرګاه ښار یو شمېر اوسېدونکي واړه او شخصي کاروبارونه مهم ګڼي او وایي چې میاشتنی معاش د هېڅ چا راتلونکی نشي تضمینولی. نو پکار ده چې خلک خپل شخصي کاروبارونه ولري او د وخت په تېرېدو سره یې پراخ کړي او پرمختګ پکښې وکړي. واړه کاروبارونه ډېر مهم دي ځکه موږ په وار وار دا تجربه کړې ده چې د بل سره په معاش کار کول دا د راتلونکی ژوند د چا نه تضمینوي. ځینې وختونه داسې راځي چې یو چا کال او دوه وظیفه ترسره کړي هغه وظیفه یې د لاسه وتلې ده بیا حیران یي چې زه اوس خپل کورنۍ په کومو پیسو وچلوم. نو دا ډېره مهمه برخه ده چې ځوانان دې برخې ته متوجه سي. نو موږ زما خواهش خپله دغه دی او نظر مې دغه دی چې دا زموږ داسې وطنوال باید خپل په هېواد دننه دلې تجارت شروع کړي او یا هم واړه کاروبار وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تازه د لشکرګاه ښار په کارتلګن سیمه کې د ملګري په نوم خوړنځای په فعالیت پیل وکړ. د دې خوړنځای مسؤل وایي چې اړتیا ته په کتو یې دا خوړنځای فعال کړ چې پکښې بېلابېل خواړه چمتو کوي. نو په هلمند ولایت کې متاسفانه موږ سم منظم خوړنځای نه درلودی تر څو موږ هلته د هر ډول خوړو څخه برخمن سو. حال دا چې موږ ډېر وکتله وګرځېدلو خو متاسفانه هغسې یو څه موږ نه درلودو. نو د ډېره وخته زموږ په نظر کې و چې داسې یو ځای جوړ کړو چې هم یې کیفیت لوړ وي او هم یې قیمت ارزانه وي. نو وروسته موږ د ملګرو سره په مشوره دا پرېکړه وکړله او دا اقدام مو وکړ چې د ملګري په نامه سره مو یو خوړنځای جوړ کړئ ځکه چې د ملګري نوم داسې دی چې موږ د ټولو ملګرو دپاره دا ځای فعاله کړی دی. یعنې ملګری خوړنځای د ملګرو لپاره انشاءالله دلته به ټولو هلمندوالو ته خواړه هم په کیفیت سره او هم په لږ قیمت سره ترلاسه کولی سي. هلمند کې داسې مهال خلکو کوچنیو کاروبارونو ته مخه کړې ده چې په دې وروستیو کې خلک له بېکارۍ شکایتونه کوي چې په دې کاروبارونو سره یو شمېر ځوانان هم پر کار کیږي. کرم خان سمسور، سکون راډیو.